زما خوږو درنو پښتنو مشرانو کشرانو لیدونکو او نیخ پنیغا لیدونکو پاک اړخنا السلام علیکم. تیر شوي ځل مونږ دویم سبق ختم کړو هغې کې مونږ د شین او خینه پورې مونږ دغه ټکي خولیو او اوس چې کوم دی مونږ به پاتې دغه کې چې کوم دی نو بیا دا نور ټکي خو پښتو خبره وی زما په دواړو اوګو ناستو پرشتو ولیکې څه چې لیکې نو په پښتو ولیکې ټیک شو او وی اغیار خو وایي د دوزخ ژبه ده او مونږ به جنت ته د پښتو سره ځو ټیک شو. صحیح ده. زه بسم الله الرحمن الرحیم دریم سبق مونږ تیر شوي ځل د سین شین او خین مونږ ختم کړو او په دې دریم سبق کې به مونږ د سوات نه شروع کوو. نو په پښتو کې سوات داسې لیکلی شي د شورو سوات داسې لیکلی شي او آواز ورکوي س س او څوک ورته سوات وایي څوک ورته سواد وایي خو اصل کې دا هر یو ډایلاګ کې دا خپل ساوند دغه کوي لکه اوس په نادرن دغه کې چې کوم دی مونږ ورته سوات وایو او په نورو ډایلاګو کې بیا ډفرنس څوک سواد وایي څوک خو اصل کې سوات عربی کې ورته سواد او په دې کې ورته سوات. نو په داسې د آواز ورکوي د اس لکه س س سوات او انګلیش دپاره د انګلیش د ماشومانو دپاره لکه لیکلي داسې شي په وینا کې ساد اس ای ډی ساد لکه په وینا کې صابون شو صندوق شو س صابون صندوق ټیک شو. بیا واپسې راځي عمدغه شان دی خو چې ټکي پې وشي نو بیا دواد راځي دواد دواد او څوک ورته زواد وایي دواد زواد هر یو ژبه کې هر یو ډایلاګ کې خپل خپل دغه باندې ساوند دغه کوي خو کامن دغه چې کوم دی نو هغه د زاد ز لکه د زی دغه کیږي او سپیلنګ یې زاد زد ای ډی لکه ضعیف زلند داسې بل ټکي په چې په زواد باندې دغه کیدی شي ضعیف زلند ټیک شو. بیا ورپسې سواد دواد تقی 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 څوک ورته تقی وایي څوک ورته توی وایي اصل کې مونږ چې کومه نادرن پښتو ده هغې کې ورته مونږ تقی وایو توی توی ورکوي ساوند آواز ده دغه ورکوي توی توی او لیکلي لکه په انګلیش کې توی د دې د ماشومانو دپاره ټی کیو ای توی لکه توتی تاوسه ټیک شو. بیا ورپسې زوی زوی چې کوم دی دا د تقی په شان ده خو چې کله پې یو ټکی راشي نو دا زوی شي او آواز ورکوي د زوی هسې په دې زوی کې ډیر راځي لکه زی هغه هم په زی باندې کولی شي زوات هغه هم په زی باندې او زوی هم په زی باندې د ساوند آواز ورکوي خو دا بیا هر یو په تالو کې هر دغه ته بیا بدلیږي مطلب زوی او په سپیلنګ کې لکه په انګلیش ماشومان چې وایي نو زوی چې زده کوي لکه زوی ز زی دبلیو ای زی لکه ظالم ظاهر او آواز په شروع کې ظالم ظاهر ټیک شو. بیا ورپسې عین دی عین عین په آواز ورکوي د ا الف هم د ا آواز ورکوي او عین هم د ا آواز ورکوي عین څوک عین له مطلب د تالو او د ژبې تر منځه دا دغه کیږي ویلي کیږي الف خو لکه الف د ژبې د پاسه راځي عین دا لږ په تالو کې ویلي کیږي عین او په انګلیش کې لکه ا وای ان عین او لکه په وینا کې بیا چې استعمالی پر ټکي کې نو عینک شو عقاب شو عین عینک عقاب ټیک شو. بیا ورپسې غین شو عمدقه عین په لیکلو کې داسې راځي خو چې ټکي پې وکړي بیا عین راځي. پروفیسر صاحب هسې زما خو سپیلنګ انګلیش کمزورې دی په هر حال خو چې دا عین په دغه کې څنګه لیکلی شي لکه په انګلیش په دغه کې په کوم دغه کې راځي جی ایچ راځي لکه دا په داسې غ جی ایچ ټیک دی پروفیسر غ غ او په وینا کې جی ایچ ای وای ان غین او لکه په بیا چې په دغه کې استعمالی په ټکي کې لکه غوا غوا یا غوږ داسې نور ټکي تاسو ورسره په خپله دغه کوې شاملوې ټیک شو. ښه بیا ورپسې راځي ف ف
فی چې کوم دی په لیکلو کې داسې راځي په پښتو کې په عربی کې په پارسی کې فی یو شانتی ده هلکه ګورې مونږ د فی او مونږ پښتانه ګورې د فی او د پی پرخ نشو کولی او خاص کر زه ما ته خو ګورې دا ډېره لویه مسله ده او که نه اکثر چې کوم دی نو بلکې په انګلیش کې هم اکثر د پی په ځایدی لکه پرسن زه خو پروفیشنل د فرند ځای ته راشي نو هغې ته هم پرند از داس غزی ما پرند پروفیشنل دار ټول مکس وایما بهر حال نو دال کې په دغه کې چې کم دی پی پی د دغه आवाज ور کوي د پی ها د فی نه ور کوي د فی چې د فی ور کوي اف ای فی ها فی لکه په وینا کې فی فی ټیک شو خدای دې په سر فی او اف لکه پوارا فوټبال ټیک شو او بیا چې کوم دی واپسې قاف همدغه لیکلو کې یو شان فی ده خو چې دوه ټکي پیشي نو دا بیا قاف شکل ورکوي قاف لکه او آواز د انګلیش کې آواز د کیو لکه ک په لیکلو کې راځي او په سپیلنګ کې کیو ای اف قاف لکه قلم قرآن او داسې نور قاسم شاباش قاسم دا یو خبره وکړه وګوره وته ټیک شو خاجي دا خو لا موږ ته نور هم ټکي پاتې دي خو به هر حال هغه زمي مانه تاسو کوي بابا ته د څومره عمره نو ما وته وی زه د 50 وی د 50 ته وی ما ته زه د 50 وی واټس 50 پوه شو نو مطلب دا چې دې دا والد دي لا دا یو دوه درې دا ډیر کم ورځي نو موږ به ان شاء الله موږ به شروع کوو د دغه اوم د لیکلو د ټکونه د پښتو د لیکلو د ټکی چې کوم دی لکه یو دوه درې د شماره شماره نو دا به موږ د دې دې وړو ته خیو قاسم جان که وختي موږ به ته یو دوه درې ټکي به وته وښیو که ستاسو وښي که مثلا موږ به شروع وکړو د دغه نه زلند زلند یو خو هغه چې زلیږي هغه خو په ځای باندې راځي که نه زلند چې یو پړخېږي او زلند لکه تیز تلونکی زلند کنه لکه زر چې بس په لکه ګړندې نو دا هغه زلند لکه بل ماته اکدم بل ټکې ملو نشو لکه نو بس ما پکې همدغه د دغه زلند مې پکې ورواچو نردن ګوره دا چې کوم لکه موږ سره خوا په خوا د افغانستان چې کوم په بارډر دغه سیمه اغلته چې کوم پښتو ویل کیږي یا د پېښور پښتو چې کوم ده پېښور 400 سوابې سواد باجوړ دا پښتو دا نادن کرا دي پوه شوې او دا چې کوم دی دوه قسمه پښتو دي لکه یو نادرن ده او یو چې کوم دی ساوترن ده نو ساوترن کې هغه د دغه والا لکه دا د شمال پښتو ده زمونږ د شمالي ده پوه شوې د نادرن او د هغه هغه لکه د افغانستان هغه چې کوم پښتو ده هغه ساوترن ده ډېر په وینا کې په اکسنت کې په لیکلو کې نه په لیکلو کې بیا زمونږ نادرن ډامینن ده پوه شوې په لیکل لکه اوس رحمان بابا شو دا زمونږ د پېښور پښتو ده لکه خوشحال خان بابا شو غني خان بابا شو حمدا بابا شو دا لیکلو کې بیا دا زمونږ د ډامینن ده او په اکسنت کې موږ سره په اکسنت کې چې کوم دي نو دا موږ سره ډېر اکسنت دي لکه اوس وزیري شوه پوه شوې مسعودي شوه افریدي شوه بنوسي شوه دا اکس دا ډایلاګ والے دي دا ډیفرنٹ ډایلاګ والے دي دا لکه دغه ټول دغه دغه چې کوم دی نو دغه ډایلاګ په ترو باندې په دغه کې راځي دغه ډایلاګ سره ډیفر تعلق ساتي لکه اکسن کې نه ساتي اکسن خوده چې معنی بالکل بدلی اوس لکه زمنګ د دې ټکو کې بیا پورا فرق یې موږ ته سوای دی وته سوای لکه مثلا موږ ډوډۍ ته ډوډۍ وایو اوس کوټ خلک وته چې کوم دی نو مړې وای پوه شوې او موږ سپومې ته اوس پر اسکو سپومې وایو دی وته رجمکې وای پوه شوې رجمکې کنه دا سی بیا هغه اکسنت هغه بالکل بدل دی او یو ډایلاکی مطلب په وینا کې یو تاسو چورته رااله کنه لکه دا سی د اوس بنوسی شو یا افریدی شو یا دا نو دا نادر چې کوم دی دا بیل دا او سودن بیا او تاسو په نشته دا یو جمدې جبه ده چې دا زمنګ په افغانستان کې په شپک شپېته پر په سلو کې شپک شپېته پرسنټ خلک چې کوم دی دغه جبه وي او په زمون په پاکستان کې لکه دا جبا چې کوم دی نو دا په 26 لکه شپږش پرسنټ چې کوم دی دا جبا ویل کی خو دا واحد جبا ده چې دا جم دی ده او دا اکټیو ده دا سټل روانه ده نو دې اهمیت چې کوم دی نو ډیر ضروری دی ولې دا لیکلوم ضروری دی خو دې نه زیاته چې کوم دی
ګوره زمونږ هر څه چې کوم دی د پښتو هغه رسم رواج دود دستور هغه هر څه تاله شو څه پاتې نه شو نه پښتو پاتې شو نه د پښتو طریق خو صرف دا ژبه چې کوم ده چې دا مونږ جمع دی وساتو نو دې لپاره زه یو تاسو ته وایم چې داسې خو ګرانه چې ژبه مونږ ټوله ګډه وډه شوې ده اردو سره انګلیش سره خو چې کوم تاسو کوم د زمونږ د شاعرۍ کتابونه دي نو که تاسو هغه ولولې نو هغې کې به تاسو ته خپله پښتو صحیح ملاویږي ټیک شو او دا کوم چې نن مونږ دا ټکي وایو لکه مخ په مخ او نیغ په نیغ او بخښنه غواړم او نو دا صرف دا د افغانستان د پښتنو په مونږ احسان دی چې دا مونږ د هغې کولی شم لکه ایون زمونږ خلک چې اکثرا پنجاب طرف ته ورشي نو زه یو خپل کره تلی وم نو په تارې جامې اچولې نو هغه لور ته وایي وایي دا جامې لټکاو کړه نو یار ور خو ته ووایه چې دا جامې په تار باندې خورې کړه نو لټکاو پکې د کوم ځای نه راغلی دا خو جی پرېږده ته دا خپله پښتو زمونږ د پېښور پښتو تاسو ووایه پوره یوه جمله چې ووایه دو ټکي پکې د پښتو باقي پارسي انګلیش او اردو دا کوشش پکار دی چې کم از کم در ورځې مونږ یو ټک د افغانستان د پښتنو نه زده کوو زمونږ مشره هومورک تاسو ته به اوس رضا صاحب راشي او پروفیسر صاحب ښه تاسو مهرباني وکړئ چې کوم لکه دا سا دو قې ز ع غ پ ق الف ب ت س د دې تاسو د پاکه یا د دې فیسبوک نه تاسو د دې یو عکس واخلئ او هغه چې کوم دی مونږ ته په پاکه په ویبسایټ باندې راولېږئ نو دا به ستاسو ټیک شو زمونږ پروفیسر صاحب رضا الله صاحب صاحب وایي چې دا تاسو د دې نه یو عکس اخلئ او دا تاسو مونږ ته په لاس باندې لیکئ په کاغذ باندې ولیکئ دا ټول ټکي په کاغذ باندې ولیکئ د هغې عکس والی او مونږ ته په پاکه په فیسبوک باندې نو دا ستاسو هوم ورک شو نو چې تاسو در ورځې درې درې ټکي چې کوم دی خپلو وړو ته ښایئ ماته پته ده تاسو مشران ټول چې کوم دي تاسو به پوهېږئ خو چې دوه دوه درې درې ټکي او بل دا اسانه خبره ده چې عربي سره سره دا مقه دې کې څلور پنځه ټکي بیل دي که مونږ پرس کو وړو ته عربي ښایي چې پښتو ورته ښایي نو دې سره به پیدا دی چې عربي به مې زده کوي او پښتو به مې زده کوي او اردو به مې زده کوي او فارسي به مې زده کوي دا ما مخکې پروګرام کې ویلو نو دا ډېره ضروري ده پوه شوې دې کې دغه څلور پنځه ټکي زیات دي انشاءالله دا بل پروګرام کې بیا مونږ ټول ملاویږو او دوا راته کوي او دې سره مونږ سره تعاون کړی دی زما یو دا کوم دغه چې رالیږلی دی روح الامین دی هغه د زمونږ د مکتب چې کوم دی نو مشر دی دا زیات ټکي هغه ماته رالیږلي لکه زمری او جبه او رکشا نو د هغې مونږ مننه کوو چې چا مونږ سره دې کې مدد کړی دی صحیح ده السلام علیکم ډېره مننه خدای.